چې کله هغه ماشوم د حلیمه سره و پیو د پاره مور لیږلی و او جبریل علیه السلام او یو بل ملک ورسره الله رالیږلی و سی چل شی و هلته سینې وله سیرلی و دا به یو یاد و. انس بن مالک رضی الله عنه دا خبره کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم دا وی جبریل راغی په ما پسې و هو یلعب مع الغلمان او ما د ماشومانو سره لوبې کولې وی راسیم له وله سینې را له بمنځ پرې کړه او بیا د هغې نه زړه راوویستو فاستخرج منه علقه او د دې زړه سره وړه غوندې کې ټوکړۍ لکه وینه چې جام شوي په یو ځای باندې نو وی چې دا د شیطان برخه وستانه هغې ګزار کړې لرې کړه او دا د هر انسان د زړه سره وي یعنی په دغه ځای باندې شیطان چې دغه ځای ته خبرې ورچوي نو سړی ګډوډ کوي نو هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم لرې کړی شوی بیا دا زړه د زمزم په اوبو کې وینځو دا موږ سیرت درسونو کې تفصیلا بیان کړي او بیا یې ورله سینه وګنډله بیا واپس لاړ او وی هغه ماشومانانو منډې کړې زما په مور پسې لاړو مور یې څوک ته حلیمه یعنی رضایي مور یادی او ورته یې وویل چې ان محمدا قد قتل په محمد پسې کسان راغلي دي او مړ کړی دی راسملولی دی او مړ کړی دی نو ټولو رامنډې والې او زما رنگ بدل شوی چې کله یعنی په خپل هم په هغه یېره راغلی و چې دا ما سره څه چریو ځکه چې ماشوم او انس بن مالک وی سبحان الله په صحیح مسلم کې دا روایت دی انس بن مالک بیا وی وقد كنت ارى اثر ذلك المخي المخيط في صدره ما بخبر استرغو در رسول الله صلى الله عليه وسلم پسینه کې د ټانکو هغه اثرات لیدلی اپری خو دوم دې د پاره چې د اورست د خلک ویني نو الله رب العزت د پیغمبر صلی الله عليه وسلم دې سي حفاظت کړي د شیطان نه راغه ورکوالی نه ساتلې او د دې حدیث یعنی د دې واقعې پیغمبر صلی الله عليه وسلم یو د قسم بیان کړي ده لکه یو روایت کې داسې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي چې زه بنو سعد بن بکر خاندان سره وم هلته ما پیس کړل بنو سعد دغه حلیمې د کم خاندان چې او د عربو د عادتو چې بچي به بهر ته لیږل چې دوی تکړه شي او سړیتوب یې زده کړي او بدنونه یې کلک شي نن سبا خو موږ کوشش کوو چې د خپل بچي څومره په نرمۍ کې او په پښتو نعمتونو کې ورواچو سخت بې خفه کیږو نه نه مړه وي پرېږده چې نازبیني او نه پرېږده نه نه پرېږده چې دا بچی دې سم سړی وي پرېږده چې دېنه سړیتوب یې زده کړي د سړو سره کینی پاسې عربو دا عادت و چې دوی به د خپل بچي بهر ته لېږل بانډو ته نو دې لېږلی و هلته نو وایي زه د خپل ورور سره لګیا وم ورور یې څوک دی دلته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورور څوک دی یاره ستاسو ذهن بیا انتهایي کمزوری دی وایي زه هلته وم د خپل ورور سره مې لوبې کولې د حلیمې زوی ته سوچ کې شوي چې د پیغمبر ورور به وي که نه به وي ورور هم ول معلوم ورور دقه دی چې کوم د حلیمې زوی دی وایي د هغه سره ما لوبې کولې د کورونو نشات نرعى بهما لنا او د دې بهم په عربي کې د بیزې د بچو ته وایي دا وړه وړه پسکورې ورته کې چې وایي دا ووایي دام راویستو او بهر ته نو وایي دې کې دوه کسان راغلو سپینې جامې اچولې او یو لوښی ورسره د سرو زرو چې هغه د اوبو نه ډکو یا د واورې نه ډکو زه یې راسملولم زما دا خېټه یې وسیرله زړه یې ترې وویستو بیا د هغې نه دغه توره ټوکړه دی ترې وویسته دی جدا کړه بیا یې زما زړه وینځو او زما خېټه هم په هغه واورې سره وینځله تر دې چې بالکل یې صفا کړه وي بیا دې یو دی بل ته ووایي چې دی وتله د امت د لسو کسانو سره نو یو طرف ته زه واچولم بل طرف ته لس کسان نو زه پرې زورور شو وی بیا وایي چې نه زنه بمئة من امته په سلو کسانو سره وتله وایي چې سلو سره وتلم زه پرې زورور وم بیا وایي چې زرو سره وتله وایي زرو سره چې وتللم زه زورور وم بیا بل ورته وایي چې دعه عنك پرېږده فوالله لو وزنته بأمته لوزنها که دې ته دې ټول امت سره وتلې دی به دې ټول امت زورور دی په وړوکوالي کې دا خبرې الله راښکاره کړې دي مخکې نه حالات د دې سینې دي څنګه چې د عامو کسانو دي
او ځکه یو روایت کې دیسم راځي وې دوه کسان رالو دوه کسان وی هغه یو بل ته وی چې اهو هو هغه لک دادی وی هغه وی چې نعم هم دادی رالو وی زه ونیوم بس او ډاری کې راسم له ولوم ما دا خېټه چې لري دا سیری کړو زړی ته وېست ای بیا هغه بل وته ورسته وی چې وی ګنده به و ګنده به زه وته لاله نو بیا د هغې نه بعد وی زه یې پرېښودم او وی زه دومره یېرېدلی وم چې به خپل مور پسې ورغلم مور یې څوک ده حلیمه په هغې پسې ورغلم او ما ورته دا خپله قیصه وکړه نو هغه په ما باندې سخته ویرېده او ولې ویرېده کار ناشنا دی او څه امانتي دی بچې پردی دی یعنې صرف په ویلو مې راوړی نو ما ته وی چې تا زه الله ته حواله کوم الله دې ستا حفاظت وکړي او ډاری کې سورلۍ راوسته او په خپره په هغه اوښ باندې سوره شوه او زه یې ځان سره کېنولم او مکې ته یې راورسولم ډاری وی زما مور ته وی چې دغه امانت دی او زما ذمه فارغه شوه دا حواله ورته وی ولې وی داسې قیصه شوې ده هغې په دې تعجب ونه کړو یعنې په کار دا و چې هغې هم تعجب کړی وی کنه چې دا دوه کسان رالو او په هغه وخت کې لکه اوس نن سبا سړی و چې ټیکنالوژي ډېره ده سینې والا سیری کړې وه او زړی ترې وویست وی هغې ورته وی ما خوب لیدلی خوب چې کله دی زما په خېټه و چې زما نه یو نور او یو رڼا راووته او داسې رڼا چې د هغې د لاسه شام او سوریا کې چې کوم کورونه او قصرونه او محلونه دي هغه رڼا کېږي نو د هغه وخت نه ماته اندازه وه چې زما د بچي کې څه خاصیت شتي بیا ورته هغه واپس کړو او دا قیصه دوه پیرې شوې ده د سینې ده اگر که بعض علما درې پیرې وایي بعض علما درې پیرې وایي وی یو پیر ماشوموالي کې بل پیر چې کله ورته نبوت میلاوېدو دغه وخت کې او وی درېم پیر د اسرا او د معراج د واقعې نه مخکې خو تحقیقي او مشهور قول لري چې دوه پیرې یو ماشوموالي کې او دویم اسرا او د معراج د واقعې نه مخکې الغرض ما تاسو ته دا خبره ذکر کوله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دلته څه چیر وکړو څه یاد یې راته زده کړو هغه ماشومتوب یو یاد یې دې ملګرو ته بیان کړو دا یو یاد یې هم رایاد کړی و د ځوانۍ د وخت ملګرو ته وی وی ما به بیزی ګډې ساتلې په یو څو روپو باندې مکې والا لپاره هم یادونه دي که نه سړی کله کینی یاره وی ځوانۍ کې موږ دا کار کړی و دا کړی و د هغه یو یاد داو چې وی هر پیغمبر بیزی ګډې ساتلې دي صحابه کرام یا رسول الله تاسو هم ساتلې وی او ما هم ساتلې نږدې ورځو کې موږ دا خبره کړی صحیح بخاري کې دا حدیث دی دغه شان هغه دغه چې کوم یادونه په هغې کې یو یاد دا و چې یو کاڼی و په دې مکه کې وی ماته یاد دی ماته معلوم دی د نبوت د میلاوېدو نه مخکې دغه کاڼی و په ما باندې سلام اچوه او ما تاسو ته مخکې دا خبره ذکر کړې وه چې الله رب العزت کله یو چاله نبوت ورکوي نو د هغې نه مخکې داسې دې تیاری چې عجیبه عجیبه خبرې ورته ښیي ایک دم پې وحی نه راولي نو یو به څه چل کېدو نه خوبونه به یې لیدل بارک الله فیک او هغه به سهار له رښتیا کېدو یو دا او ځکه حدیث کې دا راځي امام مسلم راوړی دی جابر بن سموره رضی الله عنه وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده چې انی لاعرف حجرا بمکه زه په مکه کې یو کاڼی پیژنم کان یسلم علی قبل ان ابعث د نبوت د میلاوېدو نه مخکې به هغه په ما باندې سلام اچوه انی لاعرفه الان زه اوس هم پیژنم هغه ځای دا هم د هغه یو یاد و یو زوړ وخت دا به یې رایادو دغه شان د هغه په یادونو کې یو یاد دغه و د اسرا او معراج هغه قصه ملګرو ته یې تفصیلي بیان کړی و د هغې دپاره به زما د سیرت درس درسونو هغه سلسله واوري په هغې کې ما ښه تفصیلا دا خبره کړې ده ملګرو ته دا خبرم کړو دغه په یادونو کې دا وا حدیث کې درځي جابر رضی الله عنه او په صحیح بخاری سی مسلم کې دی وی لما کذبتنی قریش کله چې زه د اسراء او د معراج د قصې نه واپس رالم او واقعې نه
نو قريش زدر وجن كرم جدي سنيشي كيدي نو قمت في الحجر زب حجر كي ودري دم حجر ستقول ها كابي سر خواكي كم ده كابي ده يسر ده يشود كي ديوال تتاود بدي كي ودري دم فجل الله لي بيت المقدس الله ما تبيت المقدس يا بيت المقدس ده يسر أخكاركو فطفقت أخبرهم عن آياته وأنا أنظر إليه أو ما قويت بيت المقدس طول نقش بانكرا أو ما كتو الله ما تدي سكوله دام دا غي وياد وملقرو تيدا خبر بانكرا مشركانو چي كم تكليفونا غلا ورکڑو دا دي يادونا بهم كول أو دا يادونا چاني يري دا اسلام دا پارا چي كم قربانياني رسول صلى الله عليه وسلم ورکڑو دي دا بيري شي زمان نه یری کی داګه بس یریش یورزی دا وی ملګرو ته امام ترمذی دا حدیث راوړی دی وی لقد اوذیت فی الله وما یؤذى احد دا الله مبارک چې مالته څومره تکلیفونه رسیدلی دومره چاته نه رسیدلی دا الله مبارک چې خلق ما سره کوم زیاته کړی دی کنه دومره دې چا سره نه دیشه ولقد اتت علی 30 من بین يوم وليلة أو فما باني دير شبه ورزي دي سراغلي دي چه زوما و بلال راسر رضي الله عن أو زمان دوانو سر خوراك ناو دير شو رزي إلا شيء يواريه ابط بلال ها دمر خوراك راسر رو جاغ بلال رضي الله عنه با پترخ كيني ولو سم خيال لين لگو كديرو ها چه ترخ کی نوے کی اگر ڈیری کے لگی لیکی دقا خوراک میں ماسو پماوی دوم را سختم را گلی تھا منگ چه بیان کی کی نوی زیو پنزوز منٹا گینٹا نو دیسی منگ اوڑو را اوڑو بیا خلقو تا قسیم کو جینا منگ گو رکٹا تورا واری دا منگ دی اسلام دا پرولوی قربانی وار کو دیسی تکلیفو نہیں دیر شورجی رسلی سر خوراک نہیں او ملګری اوسره دا په وخت چې کله دوی د مکې نه یو وخت کې وتیو کله چې دا سختې بډیرې شو بلال رضی الله عنه سره د سیرت کې دا خبره بیان شوې ده دغه شان هغه قیصې بیان کړې وه خو تاسو ته یاده ده عایشې رضی الله عنها دې تپوس کړی و یا رسول الله په تاسو باندې سخته ورځ کمه وه چې هغه د احد د ورځې نه هم سخته وي نو کومه ورځ یې ورته بیان کړې وه طائف قیصه ورته کړې وه بیو تا اگر پورا اگر قیسو کڑوی آو دا احود دا ورزی نا سخت ورز ماما بندر آگر وزا طائف تا تلے اوما التا ما دعوت ورکو بیا خلکو پکانو باندی ویشتے ہو او دوم رے پکانو باندی ویشتے ہو چی دا پیزاری دای دا وینو نڈک شیو او بیو ششیو او ویچی زکل ہوش کی رات لما یو غم دگا یو خلکو پکانو ویشتو چه هوش کراله منوی جبریل علیه السلام را تووی چه دغا یو ملک تی با ملائکو کی چه اللہ دتا دا غرونو دا کارا والا کرده دی چه سو تووی ور تووی وی اگر بانی سلام واچو بیر تووی چه اے محمد اللہ ستا دا قوم خبر ووری دا کم چه اگوی تا تو کرد کتووی چه دا غرونو پا دوی بانی را بند کم موتوی جنا زما دا امید دے چا اللہ رب العزت بدوی نے دیسی بچی پیدا کی چا گو بیئی کی آوازی دا اللہ بندگی کی دام دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یادونو